زما میسج انټي مایکروبیل ډے حوالے سره ټول خلکو ته دا دی چې برائے مهربانی تاسو ته چې کلم ټوخی نزلہ زکام شروع شي دې لپاره هر ځل د ځان نه انټي بایوټیک مشورو کوئ دې سره تاسو ته فیوچر کې مسلې کیدی شي عام انټي بایوټیکس چې کم نورو ځایونو کې د سیویر بیمارو دپاره کار کوي اب بیا په تاسو باندې اثر نه کوي تاسو ته څه هم د سینې تکلیفي خپل ډاکټر سره مشوره کوئ او د هغې مشورې مطابق چې څه انټي بایوټیک یا څه ضرورت وي د هغې په اډوایس اخلئ د ځان نه څه دوایي انټي بایوټیک بالکل هم مشوره کوئ ډېره مهرباني خدای پامان.